د یوسو مختصر خبرو نه مخکې زه خپل کلیوالو ته او خپلو خپلوانو ته او خپلو خلکو ته او خپلې علاقې والو ته د زړه د کومې نه السلام علیکم ورحمة الله او د دنیا په غټو خوشحالو کې یو خوشحالي دا ده چې سړی د خپلو خلکو سره ناسي په خپله علاقه کې روغ رمټي او یو بل سړی ویني، خپلوان ویني، کلیوال ویني، قوم والی ویني، نو دا یو غټه خوشحالي ده ستاسو لپاره او زما لپاره. نو څنګه چې الله موږ دلته جمع کړي یو، دغشان د الله موږ په جنتونو کې یوځای کړي. یو څو مختصر خبرې ځکه چې زه هر ځای کې لګیا ملګرو ته، مسلمانانو وروڼو او خویندو ته نصیحتونه کوم، درسونه بیانونه، نو د خپلو خلکو ډېر حق. او ځکه الله قرآن کې وایي وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه، موږ چې کله مې یو پیغمبر لیږو نو دا قوم په ژبه کې لیږو. وجه د هغې دا ده چې د قوم په ژبه کې کله پیغمبر راشي نو دی دا قوم کف وکولی شي او قوم هم دغه خبره په توجه سره ویي. نو د خپلو خلکو ډېر حق چې سړی هغوی ته د خیرخواهۍ یو څو خبرې وکړي. او د ټولو نه لویه خیرخواهي دا ده چې ته یو ورور ته، یو ملګري ته، یو مسلمان ته لار د جنت وښي او د جهنم د لارې نه خبر کړي چې د هغې نه ځان وساتي. دا د ټولو نه لویه خیرخواهي ده. نو زه تاسو ته یو څو خبرې د خیرخواهۍ په نیت باندې کوم او امید ده چې تاسو به هم انشاءالله په توجه سره اورئ. مختصر خبره هغه دا ده چې نن سبا یو غټه منډه چې زموږ پورو ده، هغه ده چې موږ په څه طریقې سره په دې ژوند کې خوشحالي راولو. د ټولو دا منډه ده. هر سړی چې سوینې رایینې بهر، که هغه مزدوري کوي، که هغه تجارت کوي، که هغه ګاډی چلوي، که هغه هر څه کوي، د هغه نه چې تپوس کوي ولې لګیا، نو هغه وایي چې دا ژوند مې خوشحاله شي او په سکون شي او په راحت شي. خو دلته یوه غلطي زموږ نه کېږي، هغه دا چې زموږ دا سوچ دی چې دا خوشحالي، دا راحت او دا سکون دا صرف ما ته علم ملایوږي چې کله ما سره پیسې، زما جیداد دي، زما پوله پټی او بس زه به خوشحاله یم. دا غلط سوچ دی. اصل کې چې په ژوند کې سکون او راحت سره لاسته راځي هغه موږ هېر کړی دی. اول زه او بیا تاسو، هغه اصل لار موږ پرېښودې ده. او ځکه زما خوله خو ډېر خلک راځي، بې شماره په ژوند کې سکون نشتی او مسلې دي او مصیبتونه دي او غمونه دي او یو نه وځو بلکې نه وځو، یو نه وځو بلکې نه وځو. د هغې ټولو یو وجه دا ده چې موږ هغه صحیح لار پرېښودې ده، کوم لارې سره چې انسان ته خوشحالي ملاویږي او په ژوند کې سکون او راحت راځي. زه د یو څو خبرې یادې کړي چې ژوند کې سکون او راحت په څه سره راځي. اچې زموږ د ژوند د چا په لاس کې ده؟ د الله په لاس کې ده. او د سکون څوک ورکوي ژوند کې؟ الله. راحت الله راولي. اسې دا کېدی شي چې زما او ستا دغه الله سره رابطه نه وي، کوم رب چې په ژوند کې راحت راولي او راحت غواړي، کېدی شي؟ نشي کېدی. راحت او سکون په ژوند کې راوسته د الله کار دی. دې باندې زموږ ایمان دی. غم راوسته د الله کار دی، غم لري کول د الله کار دی. چې موږ اوس د الله سره نه جوړو، د الله سره رابطه نه برابرو او غواړو دا چې زما دا غم دې ختم شي، غواړو دا چې زما په ژوند کې دې خوشحالي راشي، غواړو دا چې زما رزق دې پراخه شي، غواړو دا چې زما بیماری دې ختمه شي، غواړو دا چې زما دا مسلې دې حل شي، دا څنګه کېدی شي؟ او د هغه چا سره ستا رابطه نشتی څوک چې دا ټولې مسلې حل کولی شي. زموږ د دې ټولو مسلو حل هغه دا دی چې موږ د هغه عرش والا رب سره رابطه مضبوطه کړو او هغه ته واپسي وکړو. او الله سره رابطه مضبوطول یعنی په دین باندې مضبوط عمل کول. په دین باندې مضبوط عمل کول هغه دا دی چې ته، زه مختصر خبرې کوم،
او تفصیلی به انشاء الله تاسو اوریدلی زما په سعودي عرب کې په مخه درسونه او بیانونه او زه سفر باندې هم رالم او زه ستړی یم ومه خو خپلو خلکو سره د سړي دومره مینه چې زما زړه کېږي چې ما تاسو ډېر څه بیان کړي او دا د خیر خواهۍ په نیت او زه غواړم چې زمونږ دا ټول خلک جنت ته لاړی او زه غواړم چې دا ټول خلک د جهنم نه الله وساتلی او زه دا غواړم چې دې ټولو باندې الله خوشحالیانې راوستم زه دا غواړم چې دا ټول الله د غمونو نه وساتلی دینیت لګیا نور پکې زما څه مطلب نشته لار د الله سره د رابطې یو هغه دا دی چې د دې مونځونو اهتمام وشي پنځه وخته مونځ د نارینهو دپاره په جومات کې دا ټکی اوس رعایت کړه په جومات کې بې عذره مونځ کول د نارینه دپاره په کور کې دا لویه ګناه ده او ځکه رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې وایي وایي زما زړه کېږي چې کله د مانځه د اقامت ټیم شي او زه یو کس ته وایم چې هغه اقامت وکړي او په خپل ځای باندې بل کس مخې ته کم جمعې ته او زه لاړ شم د هغه خلکو دې کورونو ته اور واچوم کوم خلک چې جمعې نه راشي نو چې رسول صلی الله علیه وسلم دومره سخته سزا په زړه کې ساتلې ده نو دا به وړه ګناه نه وي په کورونو کې مونځ کول دا د زنانو دپاره دي نارینهو دپاره بې عذره په کورونو کې مونځ کول نشتي ګوره بله خبره دا مونځ چې زما او ستا د مرضۍ مطابق نه دی چې کله وختي کوه کله ناوخته کوه او چې کله د مزدورۍ ټیم وي بیا یې لیټ کوه او چې کله د مزدورۍ ټیم نه وي بیا په جومات کې کوه دا هسې ټوغې ټقالې کولې د الله په دین پورې موږ د الله بندګان یو او بنده هغه څه کوي چې څه ورته سید او رب وي او چې څه ورته خالق وي او په دې دنیا کې زموږ د ژوند مثال حدیث کې راځي چې دا دنیا د مسلمان دپاره مثال د جیل لري جیل کې چې کله دا قیدی بنی کنه نو دی د خپلې مرضۍ مطابق ژوند نشي تېرولی موته دلته د خپلې مرضۍ مطابق ژوند به نه تېروي هغه څه کې زما او ستا مرضۍ چلیږي چې شریعت موږ له ګنجایش د مرضۍ راکړې زما او ستا د مرضۍ مطابق نه سهار لمونځ کله اووه بجې کوه او کله اته بجې کوه او کله په ټیم کوه او کله مازدیګر ناوخته کوه او کله ماښام وروسته مخکې کوه زما او ستا د مرضۍ خبرې نه دي د مانځه پابندي په خپل وخت سره مونځ کول او د جمعې سره کول او په اطمینان او په سکون سره کول ما دلته د خپل ملک او علاقو کې دا ډېر لیدلي دا ټونګي چې به لمانځي دا ګوره هېڅ مونځ نه دي مونځ د الله سره جرګه ده جرګه ته چې راځي که نه ته د الله سره جرګې ده راځي جرګه څوک د الله سره په دې طریقې سره کوي چې د رکوع نه له سر راوچت کړی نه دی او په سجده پروت دی او سجدې نه راپاسېدلی نه دی او ډزه بیا په سجده پروت دی بیا دا راپاسېدلی نه دی او بیا په قاعده ناست دی او بیا سلام ګرځوي دا خو څه مونځ نه شو مونځ خو دې دپاره دی مونځ دې دپاره دی چې ستا توجه الله ته برابر شي نو زما چې توجه برابرېده برابرېده امام صاحب د مانځه راوتی وو او زما توجه د سره برابر نه شو زه خو راغلی مانځه دې دپاره یم چې ما ته دې زړه ته سکون میلاو شي او ذکر رسول صلی الله علیه وسلم باندې چې وکړه څه سخت رانه کړ نو بلال رضی الله عنه وی بلالا پاسې اقامت وکا چې دا زړه یخ شي په دې مانځه سره د زړه ته سکون میلاو شي نو سکون په هغه مونځونو سره میلاویږي چې هغه په آرام سره وي هغه په اطمینان سره وي عجیبه خبره دا ده چې موږ فیسبوک کله کولای وکړو او یا دا نورې جاخې کولای وکړو نو د سپین ږیرو ورته هم نصیبه ګڼټو وګړو چشمې ورته لګولي وي او دا سید وي او دغه کته او دا بره او په دې کې د ځینې ګینټه نه دوه درې څلور دا روان د قشن بې غمه دی ناسي او چې کله امام مونځ یو دوه منټه اوږد کړي که نه نو په دې جومات والا باندې یو حال راشي او یو یو ته ګوري او بل بل ته ګوري نن سي چل والا کوه نن مولي سي مونځ اوږد کړو نن لنډ صرف دوه منټه بس یعنی دومره موږ په دې جرګه کې تنګ شو د الله سره چې دوه منټه اوس موږ ته دیسه ښکاري چې اوس دا څه کیسه شو او کله چې دا باز د دنیا والا خلکو ته لاړ شي خواته یو مالدار کس خواته یو مشهور سړي خواته نو زړه یې نه کېږي چې دې مجلس نه پاس شي هغه ته پاسې یو دی چې زه پکې نور کېناست ته راغلی د بادشاهانو په بادشا پسې ته راغلی په الله پسې ته راغلی په خپل رب پسې د هغه سره په جرګه باندې ته دومره تنګ شو چې دوه منټه په تا باندې زیاتي شو او درې منټه په تا زیاتي شو پنځه منټه په تا باندې بوج شو دا عبادت نه دی د دین عادت مو جوړوي دا عبادت پرې دی عادت څه ته وي ته توضاحت وکړم دي سي لکه یاره دا مونځ کول زموږ یو عادت دی بس په اوږم یو بوج یې ختمول غواړي نه دا بوج نه دی دا عبادت دی دا بندګي د الله ده
دا خبر توجه سره کوا کدا موس او د دې پابندی وکړه رب عزت مستاسو په ژوند کې خوشحالي راول ستاسو په کورونو کې ستاسو په بچو کې الله برکت واچي ستاسو په مال کې الله برکت